مور په رحم کې د هلک او جلۍ د جوړېدو لپاره پلار مسؤل دی او که مور. په دې باره کې د قرآن کریم خبره بالکل ښکاره او روښانه ده. دا چې دوه قسمه نطفې دي، د پلار نطفه او د مور نطفه. د مور نطفه د حمل د نیولو لپاره د وجود څخه د باندې نه وځي او په رحم کې وي، او د پلار نطفه د وجود نه خارجيږي او په رحم کې څڅول کېږي او ماشوم د دې دواړو نطفو د یو ځای کېدو نه جوړېږي. الله پاک د قرآن کریم د سورة النجم په 45 او 46 نمبر آیتونو کې فرمایي: وانه خلق الزوجین الذکر والانثى من نطفه اذا تمنى. دغه مبارک آیتونه په ډېر واضح ډول وایي چې د نر او ښځې جوړېدل یا د جنس تعینېدل د هغې نطفې په واسطه کېږي کوم چې په رحم کې څڅول کېږي. نو په رحم کې صرف د پلار نطفه څڅول کېږي. نو وایو چې د قرآن کریم د معلوماتو مطابق د مور په رحم کې د جلۍ او هلک جوړېدو لپاره یوازې پلار مسؤل دی او د مور پکې هیڅ رول نشته. اوس ګورو چې د ماډرن ساینس معلومات په دې باره کې څه دي. آیا د قرآن کریم د معلوماتو مطابق دي او که نه؟ خو د ساینسي تشریح نه مخکې باید پوه سو چې سپرم د پلار نطفې ته او اوم د مور نطفې ته وایي او کروموزومونه د مور او پلار ارثي خاصیتونه اولادونو ته انتقالوي. باید ووایو چې د کروموزوم په اساس مور یوازې یو قسم نطفې او یا اومز جوړوي چې صرف ایکس کروموزومونه لري، او پلار دوه قسمه نطفې یا سپرمز جوړوي. یعنی یو قسم نطفې یا سپرم داسې دي چې یوازې ایکس کروموزوم لري او بل قسم نطفې یا سپرم داسې دي چې صرف وای کروموزوم لري. یعنی مور صرف ایکس کروموزومونه لري او د ماشوم د جوړولو په وخت کې یوازې ایکس کروموزوم ورکولی شي، او پلار ایکس او وای دواړه کروموزومونه لري. د ماشوم د جوړولو په وخت کې کولی شي چې یا ایکس کروموزوم ورکړي او یا وای کروموزوم ورکړي. باید ووایو که ایکس کروموزوم د ایکس سره جوړه سي نو نوی ماشوم به جلی وي، او که وای کروموزوم د ایکس سره جوړه سو نو نوی ماشوم به هلک وي. اوس که د پلار هغه نطفه یا سپرم چې وای کروموزوم لري د مور رحم ته داخل سي او د مور د نطفې یا اوم سره یو ځای سي نو وای به د ایکس سره جوړه سي، ځکه چې د مور نطفه یوازې ایکس کروموزوم لري. نو کوم ماشوم چې منځته راځي هلک به وي. او که د پلار هغه نطفه یا سپرم چې ایکس کروموزوم لري د مور رحم ته داخل سي او د مور د نطفې یا اوم سره یو ځای شي نو ایکس به د ایکس سره یو ځای سي، ځکه چې د مور نطفه خو صرف ایکس کروموزوم لري. نو کوم ماشوم چې منځته راځي جلی به وي. یعنی که د پلار د خوا نه ایکس کروموزوم ورکول سي جلی او که وای ورکول سي هلک منځته راځي. په لنډ ډول باید ووایو چې د ماشوم د جنس تعینېدل د پلار پورې اړه لري او مور پکې هیڅ رول نه لري. ګورو چې د 20مې پیړۍ ساینسي تحقیقات د قرآن د آیتونو مصداق کوي او که نه. فکر وکړئ چې یونانیانو او اروپایانو د 18مې پیړۍ پورې عقیده لرله چې د مور په رحم کې ماشوم د مور د میاشتني عدد د وینې نه جوړېږي. مایکروسکوپ په 18مه پیړۍ کې جوړ شو، سپرم او اوم په 13مه پیړۍ کې وپېژندل سو، مګر بیا هم د ساینسدانانو عقیده دا وه چې د یو مکمل انسان وړوکی شکل په سپرم کې موجود وي. وروسته یې دا خبره بدله کړه داسې چې وړوکی مکمل انسان په اوم کې وي او همدا وړوکی انسان غټېږي. په هر ترتیب ماډرن امبریالوژي په 20مه پیړۍ کې منځته راغله. فکر وکړئ چې 1400 کاله مخکې د نطفو یعنې سپرم، اوم او کروموزوم د کار په باره کې معلومات ورکول، کوم چې د 20مې پیړۍ نه مخکې هیڅوک نه پوهېدل. آیا بغیر د خالق او کریټر څخه د بل چا لپاره ممکن و؟ نو 1400 کلونه مخکې د داسې معلوماتو ورکول د دې ثبوت دی چې قرآن کریم د الله کلام دی. بله ډېره مهمه خبره دا ده چې قرآن او ساینس دواړه وایي چې د هلک او جلۍ د جنس تعینېدلو لپاره یوازې پلار مسؤل دی. خو بیا هم زموږ په ټولنه کې اکثره خلک چې نارینه اولاد یې نه کېږي تور او تهمت په ښځو لګوي او یا دویم واده پرې کوي. د نارینه په هره قطره سپرم کې په لکونو نطفې وي. له دغه ټولو نطفو څخه یوه یې د ښځې د یوازینۍ هګۍ سره یو ځای کېږي او یوه حجره رامنځته کوي. دغه ګډه نطفه د انسان د وجود بنیاد کېږدي. اوس که د قرآن شریف ارشاداتو ته راسو، قرآن کریم کې دا واضحه ده چې د نر نطفه د ماشوم د جنسیت ټاکونکې ده، یعنې ښځه په دې کې مسؤله نه ده. بل داسې د ماشوم رشیم د یوې غوږۍ یعنې حلزون په څېر د مور په رحم پورې نښلي. بل داسې جنین په رحم کې دننه په 3 تیارو کې وده کوي. سپرم د مور د وجود په دننه کې خوځښت لري څو تخمې ته ورسیږي. البته نارینه سپرم د 250 میلیونو سپرمونو له ډلې څخه چې په سپرم کې شته یوازې یو ځل یې د ښځې تخمې ته ځان رسوي. دغه موضوع د قیامت په صورت کې یاده شوې ده. آیا یوه نطفه د انزال شوي مني څخه نه وه؟ د القیامه سورت په 13 آیات کې دا راغلي. په دې ځای کې وینو چې الله جل جلاله بیانوي چې انسان له ټول سپرم څخه نه بلکې د سپرم یا مني له یوې برخې څخه جوړ شوی، او دا هغه موضوع ده چې په 20مه پیړۍ کې روښانه شوه. په خپله د سپرم مایع یوازې د سپرمونو درلودونکي نه وي بلکې د بېلابېلو مایعاتو یو مخلوط وي چې په خصیو او د پروتستات د غدې په منوي کیسو او د بولي مجرا په نور غدو کې موجود وي چې تجزیه جوتوي چې هغو کې سپرم، ویټامین سي، کولیسټرول، فلاوین، شکر، د لیمو جوهر، پروستاګلاندین، فاسفولیپید، جست، هیالورونیډیز او نور اجزا شامل دي. دغه مایع بېلابېلې دندې لکه سپرمو ته د انرژي جوړول، د رحم د خولې د سیمې د تیزابي چاپېریال خنثی کول، د سپرم د حرکت لپاره د یو ښویېدونکي تګلوري جوړول او نور لري چې دغه موضوع په سلګونو کاله پخوا قرآن شریف کې ذکر شوې ده. الله پاک په قرآن شریف کې فرمایي موږ انسان د مختلفې نطفې له اوبو نه خلق کړ. د ماشوم د جنسیت په اړه اوس راځم لږ وضاحت ورکوم. تر دې نږدې وختو پورې خلکو فکر کاوه چې د ماشوم جنس د ښځې له لوري ټاکل کېږي او زموږ یو شمېر خلک اوس هم په همدې باور دي او کله هم فکر کېده چې دواړه هم مور هم پلار د ماشوم په جنسیت اغېزه لري. قرآن مجید روښانه کړی چې جنسیت د نارینه د مني له څاڅکي نه نشأت کوي او هغه د نارینه او ښځینه جفتونه پیدا کړل د نارینه له نطفې نه چې تویېږي. قرآن شریف کې آیات دی. آیا په لومړي سر کې یوه نطفه د مني له جنس نه وه، بیا هغه نطفه تړلې وینه شوه او په پای کې جوړه پیدا کړه او له هغې نه یې 2 جنسه نر او ښځه منځته راوړل. د مالیکیولر بیولوژي او جینټیک علم پرمختګ د دغو معلوماتو پر رښتینوالي د اعتراف جوګه شوی دی. په 20مه پیړۍ کې دا پوهه لاسته راغله چې د ماشوم جنسیت د نر د سپرمو د حجرو له مخې ټاکل کېږي. د جنسیت د ټاکلو عامل کروموزومونه وي. 46 کروموزومونه د انسان د جوړښت ټاکونکي وي چې له هغې ډلې نه 2 عدده د جنسي کروموزومونو په نامه یادېږي.
دغه جنسي کروموزومونه په نارینهو کې د ایکس او واي او په ښځو کې ایکس ایکس دي چې د شکل د ورتوالي په خاطر په دې حرفونو نومول شوي. د ایکس کروموزوم ښځینه او د واي کروموزوم د نارینه ځانګړتیاوې لیږدوي. د یو انسان یا یو ماشوم نوي جوړېدل د دغه کروموزومونو د دوه دانو له یوځای کېدو نه چې په نارینه او ښځو کې د جوړې په توګه وجود لري صورت نیسي. د ښځې جنسي حجره په دوه حجرو ویشل شوې چې هر یوه یوازې ښځینه ځانګړنې لري. په داسې حال کې چې د نارینه جنسي حجره کله چې ویشل کېږي دوه بېلابېل سپرمونه جوړوي چې یو یې ایکس کروموزوم او بل یې د واي کروموزوم لري. کله چې د ښځې هګۍ چې د ایکس کروموزوم لري د ایکس کروموزوم درلودونکي سپرم سره یوځای شي ماشوم د ایکس ایکس کروموزومونه لري یعنې نجلۍ به وي. او کله چې د ښځې تخمه چې یوازې د ایکس کروموزوم لري کولی شي د واي کروموزوم درلودونکي سپرم سره یوځای شي چې ماشوم په دې توګه ایکس واي کروموزومونه وي یعنې هلک به وي. نو د ماشوم جنسیت د نارینه د سپرمو له لارې ټاکل کېږي په داسې حال کې چې په زیاتو ټولنو کې فکر کېده چې د جنسیت ټاکل د ښځې له لورې وي او ښځو د نجونو په زیږولو ملامتې شوي دي. 1400 کاله مخکې قرآن کریم دغه ناوړه دود رد کړی او داسې موضوع بیان کړی چې موږ یې له اوس په حقیقت باندې پوه شو.